السلام علیکم ناظرین زما واجد الله تاسو ګورئ زما فیسبوک او یوټیوب چینل امید لرم چې خبري او ژوند به مو خاطريږي یو طرف ته کوم ګورو نو پاکستان تحریک انصاف چې کوم ده پابندي سلاسل پریوانی پابندي دا چې د دیسونه لیدرشپ ده هغه په جیلونو کې ده او په غونډو باندې پابندي ده خدایي په وجود چې کوم ده هغه حوصله نه ده پریخي هغه پر اعظم دي او د الیکشن تیاری هم کوي او د الیکشن نه پاره هم تیار دي پرم چې هغه کما ورچل یو انلاین جلسه کړی و دا هغه د وجنه پوره دنیا هغه حیران کړو او په دنیا کې هغه یو نوې انقلاب راوستو چې کله سمره په دیو باندې پابندیاں لګي سمره سختی په دیو باندې راځي دا هغه په وجود د دې متبادل لار د دې سره موجود دي او دا هغه چې سمره مخالفین دي هغه ډیر زیات حیران او چې اخر د پاکستان تحریک انصاف ته دا مشورې سو ورکې د دې سره متبادل لار څنګه راځي ځکه چې په دیو باندې هدومره سختیان وشوي د دې زنانه هم گرفتار کړل شوې پاکستان په تاریخ کې په لزل ماشومان هم گرفتار شو په ټوټل باندې پابندی ورګه د خدای باوجود هم د دې سره متبادل لارې وي د پاکستان چې سمره دانشور او هغه حیران هم او پریشان هم چې اخر دا څه کیږي او د پاکستان تحریک انصاف دا څه کوي دغه تاسو او پرم تاسو لیدلې هم چې د عمران خان صاحب پیغام چې کوم ده د پوره پاکستان ته ورسېدو کته تاسو چرته د اندازې لګو چې دا پیغام څنګه رسېدل نو دا چې کول پکار دي چې په پاکستان کې د سمره خلکو سره موبایل دي د سمره کسانو سره موبایل ورسره دي چا چا ته دا پیغام رسېدل دي بیا په پوره دنیا کې بیا د سره دا هم قتل پکار دي چې سمره خلکو ته د انټرنیټ اکسس شته ده نو هغه وخت مطابق کته انټرنیټ سلو هم کې هوباد کې هم خلک دا ویډیو قتل شي نو لکه دا مونږ نه شو لکه چې په ټیم کې چې کوم ده انټرنیټ کم کلشن دا غد وجنه دا ویډیو غانی به خلک نه ګورځه چې بعد کې زیات خلک دا ویډیو قتل شي د عمران خان سب چې سمره مخالفین دي دا ټوټل په دې جلسه کې موجود دا ډیره حیران کن خبره ده چې مخالف پارٹی کسان هم جلسې دراله دا او دا بر دنیا په تاریخ کې یو واحد جلسه هم وی چې پای کې مخالفین خلک چې سمره مخالفین دي هغه هم راغل دي په جلسه کې هغه شرکت کړل په دې جلسه کې دوی شرکت ولی کړو او دوی مقصد سو کسان خود دې په راغل چې د پاکستان په پاکستان تحریک انصاف چې سمره رپورټ لیدرشپ دې هغه قتل راغلی څوک اگر چاہے ددیو دا حوصلی خو مات شو ندی آیا دیو د الیکشن د پاره تیار دی کنه دی څوک د دې لپاره راغلی چې آیا سمره رپورټ د دې لیډرشپ موجود دی او کم کم خلکو دی پر خو دلیو نو مختلف خلکو د مختلف مقصدونو د پاره راغلی خو بیا دا خبره د دنیا واحد جلسه او چې پای کې سمره چې مخالفینو د عمران خان صاحب یاد اگې د پارټۍ هغه هم په دې جلسه کې موجود دی د دنیا واحد جلسه وا بیا عمران خان صاحب چې کوم ده رپورټ چې سمره لیدرشپ ده یعنی کومه لیدرشپ چې تر اوسه پورې د 9 مینه بعد هغه پټ شو دي سو په کورونو کې دي سو په خارونو کې دي سو په غرونو کې دي سو په مختلف ځایونو کې دي نو هغه ته هغه کوم ده یو واضح پیغام ورکړل دی او مونږ وینم چې د وخت سره سره سمره رپورټ لیدرشپ ده هغه د وخت سره سره راخکاره کیږي او یو یو چې کوم ده بار تر راځي عمران خان صاحب ورته ویل تاسو د خپل کورونو راوځي مونږ ګورو چې سمره کسان پابندی سلاسل کیږي سمره کسان باندې 3 ایم پی او کې سونه کیږي سمره کسان باندې د 144 لګول کیږي سمره کسان دی جیلونو تارته یعنی دا ټوټل ار سب مونږ وینو او تاسو اوس کور نه فریدي او بار ته راشي او مونږ ګور چې دا بس کیږي د دې چې کوم مظاهره شو دا نو کومګه په خیبر پښتونخوا کې ګورو سو ورځې مخکې تاسو دا مظاهره لیدلوا چې حالت څنګه دا مظاهره شو دا غینې بعد کومګه پنجاب ته ګورو نو په پنجاب کې یو شیر خو انټری کړوا یعنی شیر افضل مروت صاحب انټری کړو خو سر ګنټو نه پس یعنی سو وخت پس چې کوم ده سات پس هغه چې کوم ده هغه گرفتار کړی کو بلوچستان مونږ وګورو نال ته مسلسل دا مظاهره روان دي او کله کارنر میټینګونه وی کله مختلف میټینګونه وی پاکستان تحریک انصاف چې کوم ورچوال جلسه کړو داغه فزرې باندې دیو خپل انتخابی مهم اعلان هم وکاو او آغاز هم وکاو د الیکشن اعلان چې کله وشو په هغه وخت کې عمران خان صاحب چې کوم ده جیل نه دا پیغام جاری کو او پیغام دا چې تاسو حوصله وساته استقامت سره تاسو ودرېږئ گئی پاټه اتم فروری باندې به موږ خپل انتقام لو او د سې انتقام بالو چې په دې تیر شوی یو نیم دوه کال کې چې د دې د ماشومان سره د زنانو سره یا د دې لیډرشپ سره چې کوم ظلمونه شو دي دا غي موږ بدلاله خدا بدلا موږ په زور باندې نه اخلو بلکې دا بدلا موږ اوټ اچو دا غي په ذریعہ باندې دا بدلا موږ اخلو خپل بیا با عمران خان صاحب چې کوم ده پاکستان تحریک انصاف چې سمره امیدواران دي هغه ته واضح پیغام هم ورکړل دي او هغه ته دا پیغام ورکړل چې کم کسان خپل کاغذات نامزدگی د الیکشن د پاره جمع کینو هغه دي د ځان سره یو یو کس بل هم جمع کی هغه کسان دي جمع کی چې په کم باندې د اعتماد وی کم باندې د یقین وی ځکه که چرته ټیکنیکل وجه باندې دا هغه د کاغذات نامزدگی چې کوم ده دا کینسل شینو چې هغه بل کس باندې د انحصار کول شي او هغه چې کوم ده الیکشن لړاو کی داغه حلقې نه نو دا
عمران خان صاحب چکم دے واضح دیتا دا پیغام ورکڑا دے بیا کمنگا وکیلانو تو گورن پو وکیلانو کی چکم دے اگے تو ہم عمران خان صاحب یہ واضح پیغام ورکڑا پو وکیلانو کی چکم دے دیکھ خ کسان شتا دے ډیر نامور شخصیت شته نو هغه ته هم عمران خان صاحب ته پیغام ورکړی دی او دا پیغام عمران خان صاحب پورا پاکستان ته رسول دی خارونو ته هم دی کلو ته هم دی هر ځای ته عمران خان صاحب دا پیغام رسول دی بیا راځو د سردار لطیف کوسا صاحب طرف ته چې سردار لطیف کوسا صاحب چې کوم دی هغه فارون باقاعده طور باندې په پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان تحریک انصاف کی شمولیت وکړو هغه صرف یوازې د شمولیت نه کو د ځان سره یې چې کوم ټیم و داغه چې کوم گروپ و هغه هم په پاکستان تحریک انصاف کې شامل کړو هغه کې مختلف نمونه دي تاسو تللی شئ هغه نمونه کتلی شئ چې کوم کوم کسانو په دې کې شمولیت اختیار کړی دی خو د حیران کن یا یو غټ خبر داغه نه دا هم دی داغه نه بل یو غټ خبر دا دی چې د سردار لطیف کوسا صاحب نه به یو غټ نامور شخصیت چې کوم دی هغه به په پاکستان تحریک انصاف کې شمولیت کوي هغه د مناسب وخت چې کومه انتظار کوي چې کله مناسب وخت رالی نو هغه به په پاکستان تحریک انصاف کې شمولیت کوي او تاسو به ډېر زیات حیران شئ چې دا نامور شخصیت څوک دی سردار لطیف کوسا صاحب چې کومه په دغه وخت کې تقریر کړی او هغه ویل چې زه ډېر زیات پر امید یم او د نفرتونو چې کومه سیاست دی دا به موږ ختمو هغه ویل چې وکالت او سیاست چې کومه دا ما عبادت ګڼلی دی او ما د دې دا فرایض چې کومه دا خپل سرانجام کړی دي هغه ویل چې وفاداري او تابعداري چې کومه دا د عوام او د سره په کار ده داغه دا اوګد کوم سفر چې د پاکستان پیپلز پارټي سره دا اختتام پذیر شو ختم شو او هغه یو نوی سفر د یو نوی پارټي پاکستان تحریک انصاف سره شروع کوم د پاکستان تحریک انصاف چیئرمین چې کوم د برسر گوهر رحمان صاحب چې کوم د اغه د دې په ویلکم کې یعنی د په خوشامدید کې یو سټیټمنټ هم جاری کړی وو او نور چې څومره د پاکستان تحریک انصاف لیډرشپ د اغه دې ته خوشامدید ویلې وو او ویلکم یې ورته کړو په پارټي کې پاکستان تحریک انصاف ته کومه ګورون دا یو ځکه هم سیټ ایڈجسٹمنٹ نه کوي نه چا سره اتحاد کې ځکه دیو ته دا پروا یقین هنده چې پاکستان تحریک انصاف چې کومه در پاکستان یو واحد پارټي دا او در پاکستان ټول نه غټه پارټي دا او دا به پاکستان باندې حکمرانی کوي خو د دې سره سره کومه ګورون په دیو باندې ډیر زیات پابندیان دي پابندیان چې په دیو باندې کومه دا د نیب د طرف نه دي د پایې نه دي د عدالتونو نه دي خو د دې ارسه باوجود دی هم پر امید دي او د انصاف مددگار هم دي چې انصاف به دوی ته ملاو شي کوشش دا روان دی چې عمران خان صاحب چې کومه دی که په دسمبر کې نه وینو نو 15 جنوري نه مخکې په دوی باندې سزا ولګولی شي او دوی د جیل نه بار رانه شي او دوی ته اجازت هم ورنکړی شي چې د الیکشن کمپین وکړي یا د الیکشن په کمپین کې حصہ واخلی نو دا هغه د متبادل ذریعہ چې کومه دا هغه پاکستان تحریک انصاف چې کومه دا هغه ورچوال جلسه انتخاب کړی دی او په دې ورچل جلسې انتخاب ځکه کړه دی چې دا سړي رپوش لیډرشپ دی چې هغه هم بهر نشي راتلی نو هغه به په دې ورچل جلسه کې چې وي نو حساب دا هغه ځای نه اخلي دا یو داسې نوې طریقه وه چې په دې کې نه په چا باندې دفعه 144 لګولی شو د نه څوک د 3 MPO په ضد کې راغلی دی او نه د چا خلاف څه مقدمه درج کړی شو د خو ټول خلک په خپل بیډروم کې ناست وو د خپل بیډروم نه هغوی دا هر څه لیدل او د هغه ځای نه پارټیسپیټ کوو ځینې کسان پکې چا پکې د غرونو نه پارټیسپیشن کوو چا پکې د نورو ملکونو نه پارټیسپیشن کوو خو هر چا پکې پارټیسپیشن کړی چې څومره لیډرشپ وو رپوش لیډرشپ وو یو دوه کسان به داسې چې هغه ته به اجازت نه وو یا به هغه په داسې یو ځای کې موجود وو چې هغه به خپل لوکیشن نه ظاهراوه نو د هغه پکې پارٹیسپیشن نو کړه هغه پکې حصہ نه واخیست مثال په تور باندې مراد سعید صاحب چې کوم هغه پکې حصہ نه واخیست دا هغه ویډیوګانې چلولې شوې عمران خان صاحب چې مخالف سونو پارټۍ دي هغه اوس په دې موجوده ټیم کې په خپلو یو بل په ګریوانونو کې لاسونه اچول دي او ځکه چې کله یو غلط کار کوي دا هغه انجام همیشه غلط وي دا هغه د وجنې دی هم اوس په خپلو ګریوانونو کې لاس اچولی دی مسلم لیگ نواز وای چې پنجاب چې کومه اداره دی جاگیر دی او پنجاب ته هیڅ څوک نشي راتلی او څوک پنجاب کې خپق دین واغې خپو ماتول کیږي پاکستان پیپلز پارٹی وای چې دا سنگ چې کومه اداره دی جاگیر دی او دارنګ مولانا فضل الرحمن صاحب وای چې خیبر پختونخوا زموږ جاگیر دی خو په خیبر پختونخوا کې مسله دا راغله چې فیصل کونډي صاحب چې کومه اداره مولانا فضل الرحمن صاحب خلاف ودرېدل او هغه چیلنج کړل نو د مولانا فضل الرحمن صاحب دا چیلنج چې کومه دا ډېر زیات انټرېسټینګ شوی دی ځکه چې مولانا فضل الرحمن صاحب چې کومه ده بلاول بټو صاحب چې کومه ده دای په لالکانا کې چیلنج کړی دی او د بلاول بټو صاحب خلاف چې هغه ده راشد سمرو مولانا راشد
سمرو صاحب ودرول ده نو بلال بٹو صاحب ورتوای چې تاسو دا مولانا راشد سمرو صاحب چې کوم د زمغه خلاف مو دروي نو مولانا پر رحمان صاحب ورتوای چې تاسو خبر پختونخوا کې فیصل کندی صاحب چې کوم دی تاسو خاموش کین مونږ بالته نه مولانا راشد سمرو صاحب چې کوم دی دا به مونږ خاموش کو او غب کینو تاسو دلته فیصل کندی صاحب کینوي خو پیپلز پارٹی چې کوم دازل دا په بل یو موټ کې د ځکه په بل موټ کې دا چې مولانا صاحب چې کوم دا د نون لیگ نه گایډلاینز اخلي دا غزه نه دی انفارمیشن اخلي یعنی د جات عمره نه هغه ته انفارمیشن ملاویږي بیا کومه قاف لیگ پوزیشن وګورو په پنجاب کې د قاف لیگ د پاره چې کوم دی دمره زیات اهم خبرونه نه دي نه دی د پاره دمره د خوشاله خبر دی ځکه چې نه خو دی داسې خاص سیټ ایڈجسٹمنٹ کړ دی په یو دوه درې سټونو باندې وکړ وي خو په زیات باندې نه کړم ځکه چې استحکام پاکستان پارٹی چې کومه دا جوړ کړل شو د استحکام پاکستان پارٹی چې کومه دا غي موډ بدلل هغه پاکستان مسلم لیگ نن هم چیلنج کوي او د دې سره سره قاف لیگ هم چیلنج کوي د قاف لیگ خواهش دا و چې استحکام پاکستان پارٹی په قاف لیگ کې زم شي خو هغه چې کومه خواهش ور دیو هغه پورا نکړای شو بیا کومه مسلم لیگ نواز ته وګورئ یعنی د مسلم لیگ نواز سره داسې خاص کمپین د پاره داسې خاص بیانیا نشته ځکه چې دوی یا ته په 9 مئی باندې دوی خبره کوي یا په دوی د 2018 نه بعد کې خبره کوي د دوی سره موجوده داسې بیانیا نشته چې هغه بیانیا دوی عوام ته وایي چې براتلونکي کې به دوی څه کول غواړي نو دا هم د دوی لپاره ډېر زیات بد خبر دی ځکه چې د بیانیې نه علاوه خو تاسو الیکشن ګټلی نه شئ نو که دوی چېرته الیکشن ګټي د دوی لپاره یو ټوس او یو سالډ هغه چې کومه دی بیانیه د دوی لپاره پکار ده نو د بلې ویډیو پورې ماته اجازه راکړئ د الله په امان.